بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو کتونکو زم ملک اسماعیل تاسو ته په نننې ډیسټریکټ ډایرک ستړي مشیار کلی وایم باوري يم چې روغ جوړ خوشاله به ژوند حالات واقعیات معاملات په موډر خروان وي کتونکو نننې ډیسټریکټ ډایری زمونږ لګه شانته بدله ده بدله په دې چې نن په دې اوسنې ډیسټریکټ ډایرک موږ تاسو ته خایو په مردان کې چې کم په اول ځل باندې چې مردان ټیکنالوژي کالج چې کم جوړ شوی دی میډیکل ټیکنالوژي دا غي د نن صورتحال به خایو ځکه چې دا غي په باقاعده توګه باندې د 2 دسمبر نه د کلاسونو آغاز کیږي او په 15م چې کم د دې میاشتې تاریخ ته پاغه باندې به دغه داخلي کیږي نو تاسو ته موږ نن په دغه کالج د نن خایو چې څومره تنظیمات د راتلونکو نوي سټوډنټ لپاره د خلکو کړی دی دلته کې پرنسپل سره به خبره کو دي چې کم پروجیکټ ډایرکټر دی هغه سره به خبره کو دي کې کمپیوټر لیب چې کم او دین علاوه چې کم کمپیوټر لیب یا لایبرری دا نو دغه ټول معلومات باندې ډیسټریکټ ډایرک کې ممتاز تخایو چرته هم مزه مون سره اوسه دغه کالج دننه موجود یو او تاسو کته شه چې دا وخت کم نوې زده کوونکې دي نوې طالب علمان دي خغې دلته کې د داخلو لپاره راغلي دي تاسو بین دلته کې کم زنانه سټوډنټان دي دین علاوه چې کم نارینه سټوډنټان دي باقاعده دلته کې ورته ریسپشن د معلوماتو ډیسک جوړ شوی دی دننه چې کم نور هم سہولیات دي هم کې یو دلته کې چې کم کوارډینیټر دی د دې مردان چې کم میډیکل ټیکنالوژي دغه کالج دی د دې شریار صاحب هم سره مو شریار صاحب په دې بلګ لګ معلومات هم سره شریک کوي چې دغه ډیسک ته سره پاره دی او دننه چې کم تنظیمات تاسو کړی دا سره پاره دی د چلې جی چې زموږ سیټم کینډیډیټ شاشي هغه چې کم دی کنه د ویب سټ نه چې کم دی فارم ډاونلوډ کی په بینک چې کم دی کنه فیس سبمټ کی او هغه بیا چې کم دی ود اټیچ ټیسټنومیز دی یا چې کم نو ډاکومېنټس دی هغه دی اټیچ کی اور چې زموږ ریسپشن تا هغه فارم سبمټ کی دلته بیا هغه ته یو ټوکن نمبر ریلیز شي هغه ټوکن نمبر چې کم دی کنه بیا دی دنه یو سی نو دنه زموږ چې کم دی ریلیونټ چې کم ټیکنالوژي دی سچ ایز ډینټل دی کارډیالوجي دی ایم ایل ټی دی ریډیالوجي دی ان ایس سی زیاده نو د دې خپل خپل ریسپشن ډیسک ته تاسو اوس موږ ووم خو یو ټیک شو جی هغه کې چې کوم دی دی چې کوم ریلیونټ انفارمیشن دی هغه ورته ملاو شي او دین علاوه فارم هم التجی دی او ټیسټ وغیرہ به د سټوډنټانو وی کنه ور ډایرکټ د نمبر په باندې متاسو دي ته داخله ورکوي دی پیر چې کوم سره ډیر کم ټایم سپین او څنګه چې کیم یو ته افیلیشن اوس ریسنټلی را کو زمو اکیډمیک سیشن چې کوم دی کنه هغه کې 4 منس یا نو ټایم سپین په کمې په وجه چې کوم دی موږ دی پیر ټیسټ نه دیخه او موږ خپل چې کوم ایڈمیشن دی هغه ایف ایس سی او د میټریک په ویټیج په بیس باندې اوپن میرټ مو ته پرېږده کتونکو تاسو کته شه دا وخت چې کوم دلته کې بیا دغه ایڈمیشن لپاره چې کم نوې زده کوونکې دي هغه دلته کې راځي او باقاعده چې کم دلته کې ډیپارټمنټونه جوړې کمې سانګې جوړې دي دا یې کې خپل خپل چې کم داغه تړلې خلک دي هغه دلته کې موجود دي تاسو ګوره نوې طالب علمان هم دلته موجود دي او هغه ته معلومات درته دلته ورکول کیږي په اول ځل باندې بده دلته چې کم دلته ایڈمیشن سوکې نو په اوپن میرټ باندې بوي ځکه چې ټیسټ به نه وي ځکه چې ډمبه ځل دی پرانسته کی بیا چې راتلونکو کال سوکې ایڈمیشن کین بیا به باقاعده ټیسټ اغستل کیږي تاسو دغه وکتل دلته کې اوس د کون کې موږ سره موجود دي چې کم دلته داخلي لپاره راغلي خپل نوم راته خایا او دا کالج دی ولې خوخو زمانوم دی امیر سہیل او زه دیر اپر سره تعلق لرم زه دی وجه نه دی کالج ترالم چې دا ډیر مشهور کالج دی کې هر قسم سہولیات موجود دی دغه سہولیات د وجه نه ما دی کالج کې ایڈمیشن واغسته چې نور خلکو فیوچر زموږ د وجه نه امټی او کتون کو په کالج اپ میډیکل ټیکنالوژي مردان کې موجود یو او دا محل تاسو ګوره چې موږ دوه ما چې کوم برخه دی کالج هغه تروخه تو دلته کې چې کوم کلاس روم دی په باقاعده توګه باندې هغه بلګي دغه طالب علمانو لپاره او دغه لپاره وسنه چې کومې کرسۍ دي چیر وغیرہ ورته ټکړې دي دغه شانتي پروجیکټر ورته هم لګولې او په دې کې به دغه طالب علمان چې کوم دلته نوی راشي زده کوونکې د مختلفو شوبو کې بدل تک یې دغه زده کړې کوي د پښا باندې به کتون کو تاسو ته وخه ما چې خو خپل چې کوم دلته کې لیب دی د کمپیوټر کم د ټیکنالوژي په اړه بدی ته معلومات ورکول کیږي نو هم دلته کې موجود دی او بیا وسره خواته لایبرری هم ده نو او دغه لایبرری کې او دغه چې کوم د کمپیوټر لیب دی د تاسو ته خایو چې څومره سہولیات د دې کالج د زده کوونکو لپاره به هغوی ته ملوي دا زمونږ لیکچر هال دی او جی
خدي په دې کې موږ سره دا ملټي میډیا دا اډیو ویژوال سیستم دی دلته کې موږ سره سفیشینټ سټوډنټس یو چې اواز هم خطر کې سره زی او چې ښکاری مار سره او په سٹارټ کې موږ لیکچر سره هغه پی پی ټی باندې پریپیر کوو هغه موږ ملټي میډیا باندې کوو ایس ربیا موږ چې کوم ایکسپلینیشن ورکوو هغه موږ په وایټ بورډ باندې ورکوو دلته کې موږ سره څنګه تاسو پته چې هر یو سوسایټي کې هر قسم سټوډنټس سه های لیول والی سه ایوریج سه بیلو ایوریج نو هر یو سټوډنټ موږ هغه ټوټلی صحیح طریقې سره انټرټین کوو چې دا کم ځای کې موجود یو دا محل دا کمپیوټر لیب دی دلته کې کم کم سہولیات به دلته کې بس کونټاون ته سو سم ملاوي کې دا سي ریسرچ حواله سره کنو چونکی زمونږ چې کوم دی 5 ټیکنالوژیز دی کارډیالوجي ریلیټډ ډینټل شو انستیزیا شو ایم ایل ټی شو نو تاسو ته پته ده چې سټوډنټ چې کوم دی کنه ټیکنیکل کیپابিলিټیز انهانس کول لپاره د اغي ریسرچ چې کوم دی کنه بیس جوړول پکار دی او دین علاوه چې کوم دی کنه اغي چونکی یو کمپیوټر سبجیکټ هم دی نو هغه پریکټیکل انهانس کول لپاره موږ دلته سټیټ اف دا آرټ کم دے کنا سٹوڈنٹ لرننگ ریسورس سینٹر اسٹیبلش کرے دے اوکے کہ منگ سر 20 کمپیوٹرز دے او دا کمپیوٹر چھ کم دے کنا منگ سر دی کہ ہر تقریبا ہر جو سافٹ ویئرز دے چھ کم دی روٹین اکیڈمک ایکٹیویٹیز لم یوز کی گئی دین علاوہ دی منگ چھ کم دے دا سنکرونائز کرے دے جی ایچ ای سی ڈیجیٹل لائبریری پروگرام سرا نو سٹوڈنٹ چھ کم دے سافٹ کے ہوم ہر قسم بک چھ کم دے دلتا نہ ایکسس کولے شی دین علاوہ اگر ریسرچ حوالے سرا لٹریچر شو جرنل شو ایڈیٹوریل شو دا اگر ہم دی چھ کم دے کنا دی کمپیوٹر لیبز یا دی کمپیوٹر سسٹمس ہو جائے ایکسس کالج اور دلتا زموں دی سیٹ اپ کی چکم دے کنا ہائیلی چکم دے کنا ایڈوانس چکم نیٹ کنیکٹیویٹی دا امگا ایشور کڑے دا تو سر بشری یار سے وقت پ وقت مانے خبر کو کتن کو زو تا اس تخایو چ دلتا کے کم ددوی چکم میڈمانی دی بیا چکم دلتا کے دا وقت موجود دی او چون کے دا کالج پرانست بہ ہم ڈیر ضروری دا غیر پار چکم دلتا کے زدکون کی راضی یا چکم دلتا کے ٹریننگ ورکون کے استادان دی ناغي اس نہ پدغه سسٹم مانے هغه کتابونه ډاونلوډ کړي یا کتابونه په دغه سیستمو کې ساتي چې کم به د یو زده کوونکي لپاره بیا په ریسرچ کې یا د نور زده کړو لپاره په کار راځي دا مهال تاسو کتی شئ چې او دلته کې چې کم میډمانې دي لیکچرارانې دي هغې هم دا وخت موجود دي او د کتابونه چې کم خخه کتابونه ویل ډاکټرۍ شعبې سره تړلي یا نور دا شانتي چې کم دی فیلډ کې په کار راځي نو هغه ورته ډاونلوډ کړي او د سټوډنټانو لپاره ډېر خ تیارې روانې زبوی مو چې دا لکه څنګه چې په یو ځای کې روجی تیری شو بیا د اختر خوشحالۍ لپاره چې کم خلک تیاری کوي نو دې کالج د پرانست سره به چې کم سټوډنټان دلته نوې راشي خوش نصیبه زده کوونکي به ورته مونږ وایو زمانو اکر اجازه دی او زه د نو شعر یم او زه د کالج آف میډیکل ټیکنالوژي بجاخان کې ډینټل لیکچرر پوسټ باندې یم دلته کې بس سہولیات به په خاص کر د ډینټل حواله سره بس ټاون ته بس سره ملاویږي سر دلته کې لرننګ اپورچونټیز ډیر خدي فیکلټی مونږ سره ډینټل مټیریلز دي مشینز دي او اغه چې کوم دي نو اپریټ کول او هر څه مطلب کلینیکل هر څه تک سټوډنټ قدر کې سره زکو دي کتون کو تاسو د دغه میډم خبر اور دي او د اوس نه ورته جی چې کوم نوې سټوډنټان را روان دي دغه لپاره چې کوم د ډینټل سره تړلی یا د دغه سبق سره تړلی چې څومره کتابونه وي هغه ورته اوس نه ډاونلوډ کړي سیدان سره په یوزبو کې روړي دي او د نوې سټوډنټان لپاره اوس نه هغه تیاری شروع دی لکشانتی مخ پوڑان دی وردو تاسو په دې لیب کې هم کتل چې او کمپیوټر هر سهان دی او چې دا کم د دې فیکلټی دا کم د دې ټیچران دی اغي غواړي چې دلته کې د سټوډنټ ته خنه سہولت ورکړي شي د کتابونو د زده کړې حواله سره مخ پوڑان دی زو تاسو ته د لایبرری خایو چې کم کې وخت په وخت باندې بده سټوډنټانو ته دغه خنه کتابونه ګران ګران کتابونه چې کم مطلب یو سټوډنټ دومره وس نه کیږي د ایڈمیشن نه علاوه چې ځان ته د کتاب واخلې نه ورته پدې لایبرری کې ډېر په اسانه باندې ملاویږي کتون کو تاسو کته شي او چې کم د اناټمنت فزیولوژي بایو کیمستري دین علاوه چې سمر هم د دغه طب چې کوم شوبه ده د دغه ډاکټرۍ شوبې سره تړلی دغه ټول کتابونه په دې لایبرری کې موجود دي ته کې چې کوم میډم موجود راغی ته معلومات اخلو میډم ستړي مشي درته وایو او بل دا چې په دې لایبرری کې تاسو سره کم کم خخ کتابونه موجود دي زه سیما بختیار دلته سی ایم ټی کې ایز ا لایبریرین کار کوم او دلته موږ سره 5 ډیسیپلینز دي انستیزیا کارډیالوجي ریډیالوجي ایم ایل ټی او ډینټل او د هر ډیسیپلین د لپاره موږ سره 5500 بوکس دي ټوټل موږ سره 2500 بوکس دي او د دې علاوه موږ سره جرنلز هم دي پاغي جرنل کې شامل دي جے سی پی ایس پی جے پی ایم اے کے ایم یو جرنل
او پی جے ایم ایس دا جرنلز دی موسا دین علاوہ موسا سبسکرپشن ہوم شتا ہاں جی میڈم دار تو ہے چدا کم کتابونه تاسو دلته کوی چې 2015 کتابونه دلته کې سونټانو د طالب علمانو لپاره موجود دي د دینه بعد سونټانو ته صفه د ودا کتابونه لچ مثال په تور کم په نت باندې نوی یا قیمتونه ډیر ګران وی د دې لپاره مرته دغه کی دی مو د کی مسر مو سره ټیکسټ بوکس هم شته دغه چې کم خپل سبجیکټ بوکس دی هغه هم شته ورسري مو سره ریفرنس بوکس هم شته یعنی په ریفرنس بوکس کې انسایکلوپیډیا دا ډیکشنریز دی اسلامک بوکس دی اور سری لٹریچر بوکس ہم منگا غکڑی دی او دے کے سٹوڈنٹ تے چکم دین او فائدہ دادا چی اگے خپل بوکس ہم ریڈ کئی اور سری ریفرنس چکم اگے دی اگے ہم ریڈ کئی او مطلب دل تے چکم کتابوں تا سر پدی لائبریری کی موجود دینو دا ٹول دا سٹوڈنٹس تے چم ملاوی کی پاس سافٹ کی ہم ملاوی کی ورتا سافٹ کے مت ملاوی کی سر او پہاڑ کی ہم ملاوی کی سر دی سافٹ ملاوی دو بار سر منگ سر دا سافٹ ویئر دی نو اگے بانے منگ دے ٹول بوکس چ ریکارڈ چکم دی ایزان سر ساتو کتون کو تاسو وره دلو د دوی دغه خبره چې کوم دلته کې دغه لایبرری او چې کوم انچارج دا او کم چې د دې زیاده د کتابونو خاص کر خیال ساتي او ټول نه مهم او غوډه هم دا وی چې دوی ته معلومات وی چې دلته کې کم کم کتابونه مو سره موجود دي کم پکار دي او کم منو روړو او دلته کې تاسو ګوره چې کم دلته کې زیاتره دا هغه میډمان دي دا سونټان نه لري بلکې دلته کې دا ټول ټیچر دي خو دې راغلي دي تیارې کوي لکه ته هغه څنګه وی چې سړی چرته په سفر باندې ځي نو مخکې نه تیاری شروع وي نو دغه میډمانې چې کوم دي د نوې راتلونکو سټوډنټانو لپاره د اوس نه کتابونه او ځان ته لیکچرې چې کوم بدوي هغه نوې طالب علمانو ته ورکي نو هغه اوس نه تیار نو دا وخت چې کوم په دې کالج کې بچ زده کوونکي شي طالب علمان شي نو هغه ته دا خوشخبری ورکوم چې دومره قابل میډمانې او ټیچران درته خدای درکړي چې هغه ستاسو دراتګ نه مخکې داري اوس نه ځان له او ستاسو کورسونو کتابونه راغست میډم اټو ناول درته ستړي مشي وایو او دویم دا چې تاسو خو د اوس نه کتابونه راغست تاسو نو سټوډنټان جوړ شي ولیکن سټوډنټانو تیارې روان دي دا سټوډنټان تیارې کو چې کوم سټوډنټان را روان دي نو موږ وایي چې مخکې نو لیکچرز پریپیر کو چې غي تم صحیح طریقے سے بیا لیکچرز ډیلیور کو صحیح دا راته وایي چې تاسو خو په خپل سبق ویل نو زکه دې زه ته راغله څه غنې تاسو فرق بسوي د نورو کالجونو خاص کر دې کالج نور کالجونو د کالجونو کې فرق یو خدای شي د مونږ سره د مردان په سطح باندې دا فرست مونږ سره کالج اف پیر میډیکل کالج دی هغه نه علاوه مونږ سره د کې ټول سکل لیبس موجود دي هر یو ډیسپلن انستیزیا ریډیولوژي ډینټل ټول خپل سکل لیبس موجود دي اګه ویل ایکویپډ دی کې هر یو انسټرومنٹ هر څه موجود دي نور کالجونو په نسبت دلته کې سټوډنټس خو فسیلیټیټ کیږي دا ټول میډمان دا وخت لګیا دی او د خپل سټوډنټانو لپاره تیاری شروع دلته کې میډم تاسو وای تاسو خپل سټوډنټانو لپاره څه تیار کړو پارا مخبل ائی دی لیکچر پریپیر کوم روان دی تیاری چھ اگوی دا پارا مونگ ہر سب صحیح پریپیر کوم شانتی نور میڈمان ہم دی خو ډیر میڈمان سره خبر دک چ ٹیچران ہم موجود دی دا غینم ہم تپوس کو او دا دومرا داسی واڑو واڑ ٹیچران دی سٹوڈنٹان دی چ ما پراتک کی ورتم دک کو وی چھ مہمتا غو سٹوڈنٹان خکارے خدا اگ خلق تی چ دی پدې ځای تر اتګ د قابلیت یو ډیر غټنه خوي چې دلته کې سټوډنټان موجود دي تاسو راته وې تاسو ټیچر یې سر دلته کې السلام علیکم سر ڈینٹل ٹیکنیشن پوسٹ باندې یم او سکل لیب کې اندر تک سب دلته نو سټوډنټانو ته چکمز د کوون کو ته وسه دلته ملاوی نو دا خو ډیر ګولډن اپورتونټیز ده نوې جنریشن لپاره چونکه دلته کې نیر بای داس یو کالج نو او چونکه زمونږ د کالج سره پلس پوینټ دا دي چې زمونږ ویل ایکویپائیڈ ہاسپٹل دی دلته کې سټوډنټس به ان شاء الله ډیر ښه ټرین کیږي او خو ویل کوالیفایډ فیکلټی دا ان شاء الله هوپ فور چې زمونږ سټوډنټس با بیسٹ ان دا ہول پروونسی صحیح شوج بھی دلته کې یو بل ملګری موجود دی داغه نو پښتنه کو سر ستاسو دلته کې وغدا او خپل سپرنټانو لپاره مسد است تیار کړی جی بسم الله الرحمن الرحیم زمونږ محمد شاذیب دی او زه دلته کې لیکچر ریډیولوژي په پوسټ باندې يم او مصر چې کوم دی پروګرام کوارډینیټر يم زه او ټول ریډیولوژي چې کوم دی موږ چلو او دلته کې مصر چې کوم دی انټمی سبجیکټ دی دلته کې سټوډنټ به انټمی ټیچ کوم او باقی زمونږ فی الحال تیاری روانه ده او کالج آف میڈیکل ٹیکنالوجی چې کوم دی دا مردان پسته باندې گورنمنٹ انسٹیٹیوٹ کو شوې دي فرسٹ ٹائم دلته کې او امید لرم چې دا باقی انسٹیٹیوٹ نه ډېر ډیفرنس وي ولې سټوډنټانو ته څه پیغام ورکې چې کوم بستا سرات لون کې سټوډنټانو وي دلته بس زما خو ټول بیسک پیغام دا دی
چې هر سټوډنټ چې کوم دی د دې سہولیتونو چې کوم دی فائدہ واخلي دلته کې هر سټوډنټ لپاره هر قسمه فیسیلیټی اویلیبل ده کوم هاسپټل ګورو دې سره خپل هاسپټل هم شته او د هاسپټل ان لاوا انسټیټیوټ بیس کې لیب هم شته او هر سکې لیب چې کوم دی بیسک ریکوایرمنٹ هر سټوډنټ لپاره اویلیبل دي مهرباني کتونکو دلته کې یو بل ځوان مونږ سره موجود دی دا غنه به تاسو کو چې دا غوي کار سدي او خاص کر پدې کالج کې څومره ذمہواری پای من سره خپل نامه را سره شریک کې او درته وایي چې دې کالج کې به ستاسو په سر باندې کوم ذمہواری دي زمان نوم خو رفاق حسین دی او زه پرسنل اسسټنٹ ټو پروجیکټ ډایریکټر یم زمونږ ډاکټر عبدالجمیل صاحب پروجیکټ ډایریکټر دی نو هغه سره چې هر قسم آفیشل څه کار مې نو غور سره اسسټ کوم او د سٹارټ نه د پروجیکټ سٹارټ نه تر اوسه پورې دا هغه سره چې کوم دی دا ټول پروجیکټ ور سره ما ایز اسسټنٹ چې کوم دی هغه سره خو پوره کوآپریشن سره کالج کې څه داسې بدل لیږه چې کالجونه خو جوړ شي روایتي انداز کې وي کوم خو دې کې څه داسې نوی دي چې لکه کم چې نوی سټوډنټان را روان دي ډومبه ځلې دي نو هغه ته څه داسې خو خپه دي کې ملو چې ته پروجیکټ ډایریکټر سره وي اسسټنٹ ور سره ته وي نتا ته معلومات پدې کې څه داسې نوی پدې کې مین خبره خدا د جی چې زمونږ په مردان کې تقریبا 15-20 نه سیوا ډیپلوما کالجز دي چې هغه صرف ډیپلوما کیږي 2 ایئر د فیکلټی نه زمونږ بی ایس لیول باندې په مردان کې د مردان چې دی د پښتونخوا دویم غټ ښار دی دی کې تر اوسه پورې د بی ایس په لیول باندې یو ګورنمنٹ انسټیټیوشن هم نو دا پبلک سیکټر کې فرسٹ انسټیټیوشن دی په مردان کې او بیا باچا خان میډیکل کالج زیر نگران دی دا د میډیکل ټیچنګ انسټیټیوشن کم ایکټ چې دی دا د هغه انډر کار به کوي نو دا د ګورنمنٹ انسټیټیوشن دی دی کې چې کم ریکوایرمنٹ د خیبر میډیکل یونیورسټی دی د یو سټینډرډ انسټیټیوشن لپاره هغه ټول ورته چې کم دی مونږ پوره کړی دی او دې کې هغه ټول سکل لیبز پول اکویپ دی لایبریری خو پورا اکویپمنٹ هر څه دا بکس هغه کې برابر دی آی ټی لیبز مونږ خو ډیجیټل سیستم دی انٹرنیٹ فیسلٹیز اویلیبل دی مطلب صرف دا سٹوڈنٹانو انتظار دے چھ بس راش بالکل جی دا سٹوڈنٹانو انتظار دے او زمونگ دا خیبر میڈیکل یونیورسٹی مونگ ډیر تھینک فل یو چھ اگی زمونگ پا شارٹ نوٹس مائے زمونگ انسپیکشن مو کو مونگ تے چھ کم دے پروویژنل افیلیشن ام راک او مونگ ایڈمیشن اناؤنس کرو نو انشاءاللہ سون به مونږ په دسمبر کې به کلاسز چې کوم دی سٹارټ کی مننه جی مننه کتون کو شریار صاحب را سره هم موجود شریار صاحب ماشاءالله تاسو چې کوم دغه لایبریری دا کم چې د کمپیوټر لیب او ډیر قغه کتابونه دی مونږ په کې دلته کې میډمانو سره هم خبرو شو ټیچرانو سره هم شو او ډیر زه خپل باندې داسې حیران وم ته کېم چې د سټوډنټ لپاره چې کوم دغه ټیچرز دی اوس نه تیارې شروع دي نه زموږ سټوډنټانو راځي او بس هم ستاسو لپاره تیاری کې سویل غواړي د خپل کتونکو ته یو شی زدل ته ډیسکس کول غواړم چې زمونږ هاسپټل زمونږ چې کوم انسټیټیوټ دی هغه د نور انسټیټیوټ نه پدې شی کې یونیک دی چې مونږ خپل هاسپټل اټیچمنټ دی کدی نور خیبر پښتونخوا کې نور څومره انسټیټیوټ تاسو وګورئ هغه سره خپل هاسپټل نشته نو زمونږ سټوډنټ په ان ټرمز اف بیټر ټریټ کیږي چې هغه هغه خپل هاسپټل دی څه ټایم دی غواړي خپل کلینیکل چې کوم کیپبلټیز دی دا چې کوم نه کنه انهانس کولی شي کتونکو زو مخ پوړان دی باندې او د دې کالج چې کوم وایس پرنسپل دای سره خبرې کوم زما نوم ډاکټر ناصر دی او ما ریسنتلی چې کوم دی د برازیل نه پی ایچ ډی کمپلیټ کړی دا دلته ما جاینینګ کو دی کالج کې کالج آف میډیکل ټیکنالوژي چې کوم دی دا د باچا خان میډیکل کالج چې کوم دی یو لمنی انیشیټیو دی دا چې کوم دی په دې کې موږ 15 پروګرام فلحال چې کوم دی آفر کو پای کې چې کوم دی بی ایس میډیکل لیبورټری ټیکنالوژي دا انستیزیا دا کارڈیالوجی دا ریڈیالوجی دا او ڈینٹل دا نو دا منگا چکم دے دا الائڈ ہیلتھ سائنسز سے ریلیٹڈ پروگرامونه دی تا اوس تپت دا چی دا الائڈ ہیلتھ سائنسز چکم دے دا نن سوا ډیر امپورٹنٹ کردار ادا کی پر ڈیزیز یا بیمارو پر تشخیص کے نو دا غیر دا پارا چکم دے دا پروگرامونه منگا دا کڑی دی پروگرام آفر کڑی دی د دې نه علاوه په دې کالج کې چې کوم دی موږ سره چې کوم دی مختلف فیسیلیټیز دی پای کې لایبریری دا چې پای کې مختلف قسمه کتابونه د هغه ټیکنالوژي سره ریلیټډ آی کېشته د دې نه علاوه کمپیوټر لیبز دی چې پای کې سټوډنټان چې کوم دی په کمپیوټرز باندې چې کوم دی کوم خپل سرچ کی هغه وکي د دې نه علاوه مردان میډیکل کمپلیکس چې کوم دی دا زمونږ ایز ا ټیچینګ هاسپټل چې کوم دی دا بدای موږ سره دا کی یعنی تھیوریټیکل کلاسز به زمونږ دلته کې د ماشومانو او بیا به د ټریننګ د لپاره چې کوم دی مردان میډیکل کمپلیکس ته ځي زمونږ چې کوم دی دا چونکی 15 ټیکنالوژیز دي نو هر یو ټیکنالوژي کې موږ سره چې کوم دی
highly qualified or well trained kasan minga agustiri chagi chikam de pa private setup kim khapal karuna kade di government setup kim karuna kade di pade ki min sara chikam de pa har yo technology ki pinza pinza lecturer shita minga ji kam yo mashum razi no aga ba chikam de fsc ya chita so tawai do lasam juma de pass kadi o pae ki chikam de 50% marks aga agusti yani 50% ya da de barabar chikam de kam talim aga hasil kadi no aga dil de apply kuli shi بیا دا هر یو ټیکنالوژي چې کوم دی چې کوم ماشوم کی دا بیا ځان لزوینه دي لکه مثال په تور د انستیزیا کس چې کوم دی هغه په اپریشن تھیټر کې کار کوي د ډینټل والے چې کوم دی د غاخونو د دردونو یا د غي د صفایي حواله سره چې کوم کارونه دي هغه بکی د دې چې کوم دی د دې کسان چې کله د دې نه پروګرامونو نه فارغ شي نو هغه چې کوم دی صرف یوازې ګورنمنٹ سیټ اپ نه دی بلکې پرایویټ سیټ اپ کې چې کوم دی هم ایتلی شي بل ځان خپل لیبارټری هم کولاوي شي زما نوم ارینا خان دی زه کالج آف میڈیکل ٹیکنالوجی کے ایز اے وائس پرنسپل او اسسٹنٹ پروفیسر ریڈیالوجی پوسٹ پاندیم سکس ایئرز زما ہاسپٹل کے کلینیکل ایکسپیرینس دے اور تھری ایئرز زما ٹیچنگ ایکسپیرینس دے شفا یونیورسٹی کے دا کالج منگا اسٹارٹ کو پدے ایئر کے 2019 کے دا کالج چې دی دا مردان ڈسٹرکٹ کے اولنے گورنمنٹ انسٹیٹیوشن دے چې په آگے کې منگا فائیو ٹیکنالوجی اسٹارٹ کړل میڈیکل ٹیکنالوجیز په آگے کې دے کارڈیالوجی دے میڈیکل لیبارٹری ٹیکنالوجی دا انستھیزیا دا ریڈیالوجی او ڈینٹل جن کو تمنگا ہاسٹل فیسلٹی چې دے هغه منگا پرووائڈ کو ان شاء اللہ او فی الحال دا دے چې زمین ایڈمیشن اسٹارٹ شوی دی ایڈمیشن کرائیٹیریا چې دا هغه دادا چې دولسم کې لکه ایف ایس سی پری میڈیکل چې کم اسٹوڈنٹس ویل دی اغوی منگ سرا 50% مارکس چې کم اغوی اغشتی اغوی منگ سرا ایلیجیبل دی آ کسان چې کم ایف ایس سی کڑی ایکویولنٹ کوالیفیکیشن ای ایف ایس سی برابر کوالیفیکیشن ای سبق ویلی نو اغوی دلتا اپلائی کولی شی پر مردان کی دا اولنے گورنمنٹ سرکاری یو انسٹیٹیوٹ کو لو شو بل خبر ادا چې منگ سرا خپل یونیورسٹی کے پدی انسٹیٹیوٹ کے خپل لائبریری دا آگے کے اسٹوڈنٹس ایکسس کولی شی میڈیکل ریلیٹڈ چې سمرا کتابونه دی دا ہوئی فیلڈ ریلیٹڈ چې سمرا کتابونه دی بیا منگ سرا دلتا کمپیوٹر لیبس دی ہائی اسپیڈ انٹرنیٹ کنیکٹیویٹی دا آگے کے آگے علاوہ منگ سرا الیکٹرانک ای لائبریری دا چې آگے کے اگوئی بکس ڈاؤن لوڈ کولی شی کو لکا بکس دا سے ہارڈ کے اویلیبل نہیں یا بلا خبر ہے منگ سرا اسکل لیبس دی دا ہر ہر فیلڈ اسکل لیبس دی انیشیلی چې کم سیمسٹرز دی پا آگے کے با اگوی تھریٹیکل کلاسونه لکه سبق چې کوم وی هغه کلاسونه بدلتای او سکل لیبس کې ډیمونستریشن وی د دې کالج بیسیکلی مقصد دا دی چې د دې زګینا داسې ویل کوالیفاید ویل ټرینډ کسان چې دی اگوی مارکیټ ته اوزی په دې هاسپټلز کې کار وکي په ریسرچ سنټرز کې کار وکي چې هغه کم زمینګ سره چې کومه ډیفیشنسی دا د داسې ویل ټرینډ ټیکنالوجیست هغه کمی منگا پورا کوا پروگرام چې کم زمین کم ڈگری دا سلور کالا باندې مشتمل دا او پدې کې اته سمسٹرز دیا لکه سلور کالا پس به یو سٹوڈنٹ دومره قابل ای انشاء اللہ چې هغه با ہاسپٹلس کې ریسرچ سینٹرس کې انڈسٹریز کې ایون د دې نه علاوه خپل سیٹ اپ به اون کولا بولی شي زه اول ټول نمخ کې تاسو د خبر نیوز د ادارې او تاسو راتلونکو ملګرو ډېر شکر گزار یم خپل ټایم مو استو تاسو زمونږ د ادارې طرف لې او دا یو نوې اداره ده او اوس یې آغاز مونږ کړی دی مونږ مردان کې باچا خان میډیکل کالج د 2010 نه جوړ شوی دی او یې کې د ایم بی بی ایس او ډینټیسټری بی ڈی ایس کورسونه کیږي خو د میډیکل کالج دا یو ریکوائرمنٹ دی چې هغه لس کاله دغې پوره کیږي نو چې هغې خپل یو نرسنګ کالج هم جوړ کړي او وسره وسره د الائیډ هیلتھ سائنسز په نوم باندې یا کوم داسې ووایو چې لکه کوم میډیکل سره ریلیټډ نورې خبرې دي که هغه ټیسټونه دي که هغه ایکسریز دي که هغه د غاښونو حوالے سره خبرې دي چې کوم ټیکنیشنز هغې کې انوالی نو هغې دپاره مطلب لکه نن سبا نوې دور دی او ایڈوانسز کیږي نو چې هغې دپاره داسې یو ادارې چې لکه د نوې ټیکنالوجیز مطابق هغې ته سبق اخولی شي او د هغې ټیچنګ هغسې وشي هغوی ته هغسې سکل ورکړی شي میډیکل ټیچنګ انسټیټیوشن د نوې د ګورنمنٹ چې کوم پالیسی د هغې مطابق او دې ته څه نه څه حده پورې اټانوي ورکړې شوې ده د هغې سپورټ سره او د هغې په اپروول سره موږ تیر کال نرسنګ کالج جوړ کړو بیا زموږ چې کوم د بورډ آف ګورنرز دی د هغې چیئرمین دی ډاکټر فضل هادی صاحب نو دا د هغې ویژن وو
بیا دا خبره موږ په لګ هوم ورک کو یو پروپوزل موږ جوړ کو هغه موږ بورډ آف گورنرز میټینګ کې کېښودو او دا لاسټ اپریل کې هم په دې کال کې اپریل کې چې کوم د موږ د بورډ آف گورنرز میټینګ وشو هغه کې موږ کېښودو او په دې باندې موږ هغوی سره ارګومنټس وکړل هغې هم دې خبرې سره بورډ متفق شو او اپروول یې ورکړو چې دا کالج دې جوړ کړی شي هم د دې الائټ هیلتھ سائنسز دپاره او هغه میټنګ کې دا ذمہواري ماته والے کړی شوه ایز اے پروجیکٹ ڈائریکٹر چې په دې پروجیکٹ باندې موږ کار شروع کړو او دا کالج اسٹیبلش کړو دا یو گورنمنٹ ادارہ دا نو په دې کې لکه ټول فارمیلیٹیز او ټول هغه کوم ضوابط دي هم پوره کول لیک کته فرض کا فرنیچر اخلي کته اکوپمنٹس اخلي کته نور سے ایکٹیویٹیز کې اکه سٹاف اخلي او موږ پورا سٹاف دا اسسٹنٹ پروفیسر ڈیمانسٹریٹرز لیکچرز او وسره ٹیکنیشن دا ټول سلیکشن وکړو او دې سره سره نور تیاری هم شروع وی ټولې تیاری چې مکمل شوې دې ځای کې بزو دا خبره ایډ کوم چې دا ادارہ داسې انډیپینډنٹ ده دا بچاخان میډیکل کالج نگرانی کې دا نو زمونږ ټیچنګ هاسپټل چې مردان میډیکل کمپلیکس دی چې هغه د صوبې په څلورو پنځو هسپتالونو کې راځي او هلته کې هر قسمه سہولت شته دی دکه هاسپټل زمونږ د کوم سټوډنټس دلته راشي د هغې دپاره به ټیچنګ هاسپټل دي به هلته بیسک ٹریننگ بدلتے کئی اور کلینکل ٹریننگ لبا التزی و سر و سر بر باچا ہر میڈیکل کالج لیبارٹریز کم جدید بیسک سائنسز دا بارا غم منگا سٹوڈنٹس بزی اور غینا با استفادہ کئی آج جی کتن کو تاسو ننے ڈسٹرکٹ ڈائری پا کالج آب میڈیکل اینڈ ٹیکنالوجی کے اوکتلا چکم کے تاسو دا دیز ہے چکم دا نوے راتلون کے طالب علمان اللہ پارا سہولیات تین ہاں ٹول ننے ڈسٹرکٹ ڈائری کے تاسو پا نظر شو ما ملک اسماعیل او زما کیمرامین محمد اسیم لجات ورکه چرته جهم یاد آباد سے او د نوې ډیسټریکټ ډایرې سره به یو ځل بیا ستاسو خدمت کې حاضرېږو دلوي الله پامان.